د زړه سکون د پاره زړه سکون د پاره لکه څنګه وسه د غبلې خوراکې کلسوم خوراکې مو ویل او صدف خوراکې مو وای زړه سکون چې دی د الله په ذکر کې دی خو د الله ذکر دو جهتونه دي یو د الله ذکر مونږ دې د پاره کو چې څه مقصد د پاره مې ختم یو وظیفه رانی ولی وي دام د الله ذکر دی په دې باندې زړه ته ضرور قرار او فایده ضرور ملاویږي خو یو هغه ذکر وي چې ته په دینیت باندې ذکر وکې چې زه صرف او صرف الله یادوم دنیاوی غرض دنیاوی مقصد دنیاوی فایده یو مسله حل کېدل مشکلات څه هم په بل نیت نه وي پکې او ته دا ذکر کوي د دې دپاره چې الله یاد ما باندې لازم دی د الله پاک یاد سره زړه ته قرار ملاویږي د الله پاک یاد سره زما ژوند کې حسن او ښکلا راځي او الله پاک قابل دې دې خبرې چې د الله پاک بار بار ډېر ډېر یاد وشي نو کچرې څوک ذکر د الله د یاد په نیت باندې کوي چې ذکر الله د الله یاد چې دی دا ځکه کومه چې الله یادول پکار دی نو چې بیا کم ذکر هم ته کوي زړه ته به قرار ضرور راځي دا د قرآن کریم فیصله ده الا بذکر الله تطمئن القلوب الله فرمایي خبردار د زړونو قرار زړونو اطمینان د زړونو سکون د زړونو ښکلا او د زړونو خوشحالي دا پسه کې پرته ده بذکر الله د الله په ذکر کې ده خو د الله ذکر به دې نیت باندې کوي چې الله ذکر کول ماله پکار دي او د الله پاک د الله د ذکر یعنی د الله پاک د یاد الله پاک قابل دی او مونږ لا پکار دي چوکي نو بیا چې کم یو ذکر هم کوي خو لیکن بیا هم ذکر کې به یو خاص ذکر طرف ته اشاره وکړم چې افضل ذکر لا اله الا الله افضل ذکر لا اله الا الله و افضل الدعاء الاستغفار او افضل دعا دا استغفار دی الله ما ته بخنه وکي دا بهترین دعا ده او افضل ذکر بهترین ذکر لا اله الا الله دی ځکه زمونږ مرشد پاک رحمت الله علیه چې کله هم د قادریه سلسله مبارکی وظیفه ورکی نو ټول نه اول ذکر چې دی دا د لا اله الا الله د نفی اثبات والا ورکی د کلمې طیبه والا ورکی نو اوله کلمه طیبه نفی اثبات والا کلمه ذکر الله چې دی دا د ټول نه افضل دی کم از کم درې سوه ځلې د سبق په یعنی د سلسله په نیت باندې نه وایم د مطلق د الله د ذکر په نیت باندې گزارش کوم چې دا درې سوه ځلې پنځه سوه ځلې زر ځلې څومره انسان اوله کلمه ډیره وایي ډیره بهتره ده او چې څوک یې اویا زره ځلې پوره کړي کلمه طیبه چې زر ځلې څوک وایي نو دوه میاشتې او په لس ورځې کې انسان ستر هزار بار پوره کولی شي دوه میاشتې لس ورځې کې حدیث مبارک کې راځي چې څوک اویا زره ځلې کلمه طیبه ووایي او د مړي پسې وبخښي هغه انسان اگر چې قبر عذاب کې مبتلا وي رب العالمین دغه انسان ته د قبر عذاب معاف کوي نو چې څوک یې ځان له په ژوندون باندې وایي نو قبر ورته روښانه وي.